السلام علیکم. نن زمون ټاپک دی هیومن هارت. هیومن هارت یعنی د انسان زړه. د انسان دا زړه د څه نه جوړ دی؟ د دې کمې خانې دي په دې زړه کې څومره قسمه خانې دي د هغې کار سره یا حصې دي د هغې کار سره. دې زړه ته کم قسمه رګونه راغلي دي یا کم قسمه رګونه ترې وتې دي او د هغې کار سره. په دې زړه کې ټوټل 100 والونه دي او د هغې کار څه دی. دا ټول ډیټیل به انشاءالله په دې لیکچر کې وایو، نو دا لیکچر په توجه سره او تر اخره پورې وګورئ. اوس وایو چې what is heart؟ زړه څه شی دی؟ نو heart is a muscular pumping organ. دا زړه یو muscular pumping organ دی. organ مطلب د وجود یو عضو ده، د وجود یو حصه ده او د مسلز نه جوړه ده او پمپینګ کوي. د څه پمپینګ کوي؟ د بلډ، د وینې. یعنی ټول وجود ته وینه تقسیموي او د ټول وجود نه وینه ریسیو کوي یا حاصلوي، وصول کوي. دا د زړه کار دی. اوس په زړه کې کم قسمه مسلز دي؟ د کم قسم مسلز نه دا زړه جوړ دی. نو د انسان په جسم کې 3 قسمه مسلز دي. سکیلیټل مسلز چې کم زموږ د اډوکو سره، د ډانچې سره، د سکلیټن سره اٹیچ دي. سموث مسلز هغه مسل چې هغه زموږ په وجود کې دننه کم د نازک ارګنز دي، لکه معده شوله، ټیک شو، د انټسټاین شول، بلډ ویسلز د وینې د رګونه وغیره. په دې کې چې کم دی سموث مسلز دي. او دریم قسم دی کارډیک مسلز، یعنی دا زړه چې کم مسلز نه جوړ دی ته ویلی شي کارډیک مسلز. نو دا زړه د کارډیک مسلز نه جوړ دی او یو پمپینګ آرګن دی. ٹھیک شو، یعنی ټول وجود ته وینه ډسټریبیوټ کوي، تقسیموي او د ټول وجود نه وینه ریسیو کوي، حاصلوي. اوس د دې زړه ټوټل 4 خانې دي. څو خانې دي؟ 4. دا بارنې 2 چې کم دي دې ته ویلی شي ایټریا. ایټریا د دوانو ته ایټریا وای او د یو ته ایټریم وای. دا خي طرف ته چې کم ایټریم د دې ته ویلی شي رائټ ایټریم او دا ګس طرف ته چې کم ایټریم د دې ته ویلی شي لیفټ ایټریم. رائټ ایټریم او لیفټ ایټریم دا دوانه بلډ ریسیوینګ پارټس دي، یعنی دا وینه ریسیو کوي، وینه حاصلوي، د وجود نه دې حصو ته وینه راځي. ټیک شو. دا لاندې 2 چې کم خانې دي دې ته وي ventricles. ventricles دا خي طرف ته چې کم دی دا رائټ وینټریکل دی او دا ګس طرف ته چې کم دی هغه لیفټ وینټریکل دی. دا وینټریکلز بلډ ډسټریبیوټینګ چیمبرز دی یا پارټس دی. دا د زړه داسې خانې دي چې دا وینه ډسټریبیوټ کوي، تقسیموي، ټول وجود ته یې خوروي. نو د انسان په زړه کې ټوټل 4 خانې دي، پور چیمبرز دی. دا یو امپورټنټ MCQ دی، دا به یاد ساتئ. اوس دې ته کم قسمه رګون راغلي دي یا تللي دي نه؟ نو ګوره په دې کې 2 غټ رګونه دي. دې زړه ته 2 غټ رګونه راغلي دي. هغه یو رګ ته وي وینا کیوا. وینا کیوا څه کوي؟ دې زړه ته د ټول وجود نه ډي اکسیجنیټډ یا امپیور بلډ وینه هغه راوړي. وینا کیوا 2 قسمه دي، یو ته ویلی شي انفیریر وینا کیوا او بل ته ویلی شي سوپیریر وینا کیوا. چې کوم سوپیریر وینا کیوا دی دا د زړه نه بره چې کوم د حصې د دې نه وینه راوړي دې زړه ته، او انفیریر وینا کیوا د لاندې وجود نه، زړه نه لاندې چې کوم د وجود دا حصه ده د دې نه بلډ راوړي دې زړه ته د دې په ذریعه، د انفیریر وینا کیوا په ذریعه. ٹھیک شو. نو دا د وینا کیوا کار دی. دا وینا کیوا د ټولو نه غټ وین دی. د انسان په جسم کې د ټول نه لارجسٹ وین چې کم دی دا وین د رګ یو قسم دی. نو دا وینا کیوا د ټول نه لارجسٹ وین دی. بلډ ویسلز وال لیکچر وګورئ کې خو په ډیټیل سره دا ایکسپلین کړی دي. او بل غټ رګ چې کم دی د زړه نه وتېري هغې ته ویل شي ایورټا. ایورټا دا ایورټا د انسان په جسم کې لارجسٹ آرټري ده. آرټري دا څه کوي؟ دا د ټول وجود ته اکسیجنیټډ بلډ ډسټریبیوټ کوي.
اکسیجنیټډ بلډ ورته خورۍ تقسیموي په دې ټول وجود کې. بل چې کوم رګ دی هغې ته ویلی شي پلمونري آرټري. پلمونري آرټري داسې یو رګ دی چې دا ډي اکسیجنیټډ بلډ د دې زړه نه لنګس ته وړي. د څه دپاره چې په دې کې کوم کاربن ډای اکساید دی هغه ته لنګس ته ورکي او لنګس کې چې کوم اکسیجن دی په پیپړو کې کوم اکسیجن دی هغه ته واخلي او وینه اکسیجنیټ کی، یعنی وینه کې اکسیجن شامل کی. ٹھیک شو. اوس هغه اکسیجنیټډ وینه اب واپس د زړه ته سب کم رګ په ذریعه راځي پلمونري وین. پلمونري وین د دې پلمونري وین په ذریعه دغه اکسیجنیټډ یا پیور پاکه وینه خالص وینه آبه د زړه ته راځي. نو دا قسمه رګونه دي په دې زړه کې او دا یې کارونه دي. اوس په دې زړه کې ټوټل 4 والز دي، 4 والونه دي. 2 والز د دې ایټریم او د دې وینټریکلز په منځ کې دي. 2 والز د دې ایټریا او د وینټریکل په منځ کې دي. یو ته ویلی شي بایکسپیډ وال، بایکسپیډ وال یا دې ته مایټرل وال هم وایي. دا وال چې کوم دی دا د لیفټ ایټریم او د لیفټ وینټریکل په منځ کې دی. ٹھیک شو. بل وال چې کوم دی ته ویلی شي ټرایکسپیډ وال، ټرایکسپیډ وال. دی بایکسپیډ ته بایکسپیډ څه کوي چې دی کې بای مطلب دی 2، دی کې 2 پردی پلیپسی، 2 پردی یا داسې به ووایو چې 2 دروازې. او چې کوم دا ټرایکسپیډ وال دی په دې کې 3 پلیپس دي. ټرای مطلب 3 که نه، نو 3 پردی دي دی کې یا 3 دروازې دي په دې کې داسې به ووایو. نو ځکه دې ته ویلی شي ټرایکسپیډ وال. او دا ټرایکسپیډ وال دا د رایټ ایټریم او د رایټ وینټریکلز په منځ کې دي. 2 قسمه دا والونه شو. دې دواړو والونو ته ویلی شي اے وی والز، اے وی والز یعنی ایټریو وینټریکولر والز. ځکه دا د ایټریم او د وینټریکلز په منځ کې دي نو ځکه ورته وي ایټریو وینټریکولر والز یعنی اے وی والز. دا باقی پاتې 2 والز چې کوم دي دي کې دا یو وال دې ته ویلی شي ایورټیک والف، ایورټیک والف او دا د ایورټا او د لیفټ وینټریکل په منځ کې دی. ٹھیک شو. او د بل والف ته ویلی شي پلمونري والف، دا د رایټ وینټریکل او د پلمونري آرټري په منځ کې دی. نو دا ټوټل 4 والز یو. ٹھیک شو. او دې 2 والز ته ایورټیک والف او پلمونري والف دې ته په جمع باندې ویل شي سیمیلونر والف، سیمیلونر والف. ځکه چې کوم دا لونر ټکی دا د سپومې لپاره استعمالیږي. نو سیمیلونر مطلب هاف مون. د دې دا والز چې کوم دي د دې دا دروازې یا دا پلیپس دا هاف مون په شانتي دي نو ځکه ورته ویلی شي سیمیلونر والز. اوس دا زړه څنګه وینه یعنی بلډ ډسټریبیوټ کوي او څنګه وینه ریسیو کوي هغه پوره ډیټیل سره وایو. نو که تاسو دې ډایګرام ته وګورئ دا 1 نمبر چې کوم دی وینا کیوا. دا وینا کیوا څه وکړي دا د وجود نه ډي اکسیجنیټډ بلډ د دې زړه د رایټ ایټریم 2 نمبر چې کوم دی رایټ ایټریم دی چیمبر ته دی خانې ته راوړي. ټیک شو. ایرو مورتم کړی دی دننه پکې ایرو شته ښکاري دته. بیا چې دا رایټ ایټریم د ډي اکسیجنیټډ بلډ نه ډک شي نو دا 3 نمبر چې کوم دی ټرایکسپیډ وال، ټرایکسپیډ وال دا اوپن شي، کولاو شي او دا رایټ ایټریم دا کنټریکټ شي، داسې را جوخ شي، را بند شي. ټیک شو. را تنګ شي او د دې نه وینه راشي د 4 نمبر ته یعنی رایټ وینټریکل ته، رایټ وینټریکل ته. چې دا وینټریکلز دا رایټ وینټریکلز 4 نمبر چې کوم دی دا رایټ وینټریکلز چې د وینې نه د بلډ نه ډک شي نو دې څه وشي کنټریکټ شي. نو چې دې کنټریکټ کیږي نو دا پلمونري وال چې کوم دی پلمونري وال دی اوپن شي، کولاو شي. چې دی کولاو شي او دا وینټریکلز رایټ وینټریکل کنټریکټ شي، راتنګ شي نو د دنه وینه چې کوم دی بلډ هغه د پلمونري آرټ د دې 5 نمبر 5 نمبر چې کوم دی د دې په ذریعه دواړو لنګس ته لیفټ او رایټ لنګس پیپړو ته دا ډي اکسیجنیټډ بلډ دا وینه لړه شي. او دی ډي اکسیجنیټډ بلډ کې چونکې کاربن ډای اکساید دی نو چې دا وینه لنګس ته ورسي نو لنګس کې څو کې دا
هغې ته کاربن ډای اکساید ورکي دا وینه، ټیک شو، او د لنګز نه د پیپړو نه د هغې نه اکسیجن والي. ځکه موږ چې کله ساه دننه بوځئ کې اکسیجن لړ شي که نه، هوا کې اکسیجن لړ شي، هغه اکسیجن لنګز څه وکړي د وینې له یې ورکړي، کاربن ډای اکساید ترې واخلي او اکسیجن ولې ورکړي. دې ته وایي ګیشیس ایکسچینج، د ګیسونو تبادله. نو اوس ګوره وینه څه شوه؟ اکسیجنیټ شوه. بلډ، دغه وینې ته موږ بیا وایو اکسیجنیټډ بلډ، خالص صفا وینه. دغه خالص او صفا وینه دا به اوس راځي زړه ته د څه په ذریعه؟ د چین نمبر په ذریعه، پلمونري وین. د دې چین نمبر په ذریعه دغه پاکه وینه د لنګز نه د هارت ته، د دې زړه د 7 نمبر یعنی لیفت ایټریم ته راشي. اوس چې دا لیفت ایټریم دا ډک شي نو دا څه وشي؟ د لاندې چې کوم دا 8 نمبر بایکسپیډ وال یا دا مایټرل وال دا کولاو شي. چې دا کولاو شي نو دا لیفت ایټریم کنټریکټ شي او د دې نه د دې لیفت ایټریم نه وینه بلډ دا راشي 9 نمبر ته یعنی لیفت وینټریکل ته. لیفت وینټریکل ته چې دا لیفت وینټریکل ډک شي نو چې دی کنټریکټ کیږي نو دا اورټیک والز، دا اورټیک والو دا څه شي؟ کولاو شي. چې دا اورټیک والو کولاو شي نو دا لیفت وینټریکل کنټریکټ شي، راتنګ شي او د دنه وینه چې کوم دی اچرته لړ شي اورټا ته، دا 10 نمبر اورټا. او د دې اورټا په ذریعه هغه پاکه وینه، هغه اکسیجنیټډ بلډ هغه په ټول جسم کې خوره شي، په ټول جسم کې خوره شي. نو په دې طریقه باندې دا هیومن هارت دا زړه چې کوم دی وینه ریسیو کوي او ډسټریبیوټ کوي. ټیک شو؟ بل دا پوینټ به یاد ساتئ، یو امپورټنٹ پوینټ دی، یو امپورټنٹ ایم سی کیو دی چې د زړه کوم رائټ سایډ دی ښي طرف، دا بلو، دا اودي طرف، په دې کې ډي اکسیجنیټډ بلډ یعنی داسې وینه، داسې بلډ چې پای کې کاربن ډای اکساید سیوای. ټیک شو؟ او د زړه چې کوم دا لیفت سایډ دی ګس طرف دی، په دې کې اکسیجنیټډ بلډ، دا سور، دا ریډ کلر والا پورشن، دا ریډ کلر ایسه چې کوم ده د زړه، دې کې اکسیجنیټډ بلډ یعنی داسې وینه چې هغې کې اکسیجن سیوا، یا په ساده پښتو کې موږ ورته وایو صفا وینه، خالص وینه. نو دا یو امپورټنٹ پوینټ دی، دا به هم یاد ساتئ. نو دا و زمونږ نننی لیکچر هیومن هارت، د انسان زړه او د هغې پوره ډیټیل. امید لرم انشاءالله په دې لیکچر باندې به 100% پوه شوي یې. نو که لیکچر هم خوښ شوي نو دا لیکچر، دا ویډیو دا لایک کې، کمنټ پې وکړئ، شیر یې کې، او تر اوسه پورې که تاسو زموږ دا چینل نه سبسکرایب کړي نو دا چینل سبسکرایب کړئ. تھینکس فار واچنګ. د الله په امان.